सब्सक्राइब करें زموږ YouTube چینل جوائن کړئ زموږ د فیسبوک پیج لینک په ډسکرپشن کې دی تاسو کې مسوالي کوېسچن کولای شئ کله نه کله به ستاسو نه یو تپوس شوی چې اول چرګه پیدا شوې ده او که اګۍ نو تاسو به په سوچ کې شئ چې یار اول چرګه راغلی ده او که اګۍ نو نننی ټاپک زموږ دا دی چې اول چرګ راغلی دی او که اګۍ نن به هم د دې په باره کې معلومات حاصلوو اګۍ اچولو والا ځناوران ډېر مخکې نه په دې دنیا کې دي فار ایگزامپل کروکوډایل مگرمچ سنیک مارشو and frog چندخې نو دلته خبره د چیکن ده او د ایګ ده نو تاسو به وایئ چې د چیکن نه ایګ رالو او د ایګ نه چیکن رالو یعنی چرګ نو کم یو د کم یو نه رالو په چیکن کې چې دی نه OV17 یو پروټین دی دا چې دی د ایګ په شیل جوړولو کې مدد ورکوي نو دا چې دی صرف د چیکن په اووریز کې موجود وي نو تاسو به وایئ چې اول چیکن راغلی دی خو سوچ وکئ دا چیکن خو به هم د څنګه راغلی که نه دا چیکن د څنګه راغلی موږ ته پته ده چې دوه ارګینزم ریپروډکشن کې خپل جین ډي ان اے په شکل کې ورکوي خپل را روان جین ته خو کوم را روان جین چانسز ډېر کم وي چې د خپل پیرنټ جین په شان وي ځکه چې څه وخت پس لږ ډېر وخت پس په دې جینس کې چې دی که نه لږ لږ میوټیشن کېږي په دې جینس کې تبدیلي راځي لږ لږ چینجز په دې ډي ان اے کې کېږي نو ډي ان اے چې دی ډېر کاله پس یا ډېر موده پس چې دی دې کې ډېر زیات تبدیلي راشي ډېر زیات چینجز راشي او موږ له ډېر مختلف جین راکړي فار ایگزامپل ټایګر ټو کیټ ټایګر چې دی د انسانانو نه یریږي او کیټ چې دی دا د انسانانو سره ډېر فرینډلي ګرځي ټایګر ډېر غټي سایز کې او کیټ ډېر وړوکی په سایز کې ډي ان اے کې میوټیشن چې دی ډیپینډ کوي په دې ماحول باندې او ارګینزم څنګه اوسي او د دې ارګینزم په منځ کې څه میلاو شته او که نه ډي ان اے په دې ډي ان اے کې چینجز چې دی اولنی سیل زایګوټ کې کېږي نو داسې چې دی د چیکن یعنی چرګ اولنی سپیشي دنیا کې و هغه چې دی د چرګ په شان یو ارګینزم به میټ شوی د بل چرګ په شان ارګینزم ته هغه به چې دی موږ له ایګ راکړی دغې ایګ ته موږ چې دی پري ایګ ویلی شو دې پري ایګ کې چې دی میوټیشن وشو نو دې دو په شان ارګینزم لیدلو والا چرګ پیدا شو دې چرګ موږ له ایګ راکو بیا نو د دې نه پته لګي موږ ته چې اول ایګ راغلی دی خو تاسو به وایئ چې هغه خو پري ایګ دی نو سوچ وکئ یو شی دی پري ایګ دی او که ایګ دی د دواړو نه چیکن راغلی دی که تاسو داسې انټرسټینګ ویډیوز نور حاصلول غواړئ نو سبسکرایب کړئ زموږ د یوټیوب چینل